नहमदुका या मन हुवल्लाहुल मुतआल अल कबीरुल कदीरुल जलाल नुसल्लिमु व नुसल्ली अला मन ला दलील लना इल्ला हु काइदन हुज्जतन बिसुन्नतिन त्वाहिरा अल मबऊसु इलल अस्वदि वल अहमर कासिदन लिरब्बिल आलमीन। अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाह यौम ख़लक़स समावाति वल अर्द मिन्हा अर्बातुन हुरुम ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम वक़ातिलुल मुशरिकीन काफ़्फ़ा कमा युक़ातिलूनकुम काफ़्फ़ा वालमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हसनु वल हुसैनु सय्यद शबाब अहलिल जन्नह। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफ़ज़लुस सियाम बअद रमज़ान शहरुल्लाह अल मुहर्रम। औ कमा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब ता रसूल को फसंद रोना हुसैन का आगोश फातिमा की बिचौना हुसैन का। दबन कीजिए बंद देकर। हाँ बेगौर बेकफन क़यामत से कम नहीं, सेहरा की गरम रेत पर सोना हुसैन का। करते नहीं मातम हम शहादत हुसैन पर, है रश्क फरिश्तों को इबादत हुसैन पर। गर्दन को कटाया है मगर दीन को बचाया, नाना को भी फ़ख्र है शहादत हुसैन पर। इज़्ज़तमंदो द मुहर्रमुल हराम मियाश और द मियाश द इस्लामी काल रुम्बाए इब्तिदाई मियाश था और द मियाश द आगा मियाश तो नदा चागा मियाश मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम मुहतरम और काबिल द एहतराम दा। इस्लामी काल रुम्बाए मियाश था और रुम्बाए मियाश नन अतम मुहर्रम दे दे मियाश थी और दा मियाश द आगा मियाश तो नदा च कुरान के दा अल्लाह दागे तस्किरा करे दा। इन्ना इद्दतश शुहूरि यकीनन शुमार द मियाश तो गिंदल्लाह दा अल्लाह फनीस इसना अशरा शहरन अगद्दूलस मियाश दे फ़ी किताबिल्लाह दा अल्लाह प हुक्म दा अल्लाह प कानून के।
کلنا یوم خلق السماوات والارض، کلا چې ناچې الله آسمان او ځمکه پیدا کړي. بیا وایي منها اربعة حرم، دی 12 میاشتو کې 4 میاشتې هغه عزتمند دي، محترم دي، قابل د احترام دي. او دا هغه میاشتې دي چې زمانه جاهلیت والا هغه هم د دې میاشتو عزت وکړو. کله چې میاشت پر روانه شوه 4 میاشتې، اول هغې کې د ذوالقعده، دویم ذوالحجه او دریم محرم، دا خو یو بل پسې فرله پسې دي، او 4م هغه د رجب. دا 4 میاشتې چې به کله شروع کېدې، زمانه جاهلیت والا خپل غشو نه به هغه اوسپنې لاندې لرې کړي او خپلې تورې هغه به کاشونو کې وردن نه کړي. وی اسې نه چا باندې په دې میاشت کې زمونږ نه زیاتې ونشي. زمانه جاهلیت کې هم د دې میاشتو عزت او دا میاشتې د احترام وي. یو خورونو ګوره دا الله چې دا تاریخ ایښی دی، دا نظام الله د شپو او د ورځو او د تاریخونو نه دا په مسلمان باندې او په انسان لوی احسان دی. ګوره که چېرته تاریخ نو انسان ته به پته نه لګېده، نه د چا د پیدایش پته به لګېده، نه د معاملاتو پته به لګېده، نه د تجارتونو پته به لګېده، نه د عباداتو پته به لګېده. تاریخ الله په انسان باندې یو لوی احسان دی. او تاریخ صرف اوس نه دی، دا د بابای ادم د وختونه د تاریخ یو سلسله الله ایښودې ده او دا الله توی کړې ده. هغه وخت نه وا معنا هغه وخت کې به څنګه تاریخو آدم علیہ السلام د دنیا ته د تشریف راوړو نه بعد 100 کال بعد دا واقعه شوې ده، 100 کال بعد پلان کې پیدا شوې ده. بیا راته د نوح علیہ السلام زمانہ کې تاریخ سلسله څنګه وا، د نوح علیہ السلام په زمانہ کې د تاریخ سلسله چې روانه وا هغه څنګه وا. د نوح علیہ السلام کشته کله په اوچت باندې ودرېدلې وا، اے دا طوفان نه بچي وا په اوچ باندې ودرېدا. دا غي تاریخ بیا د اغې نو د پلان کی وفات، د پلان کی پیدائش. ابراہیم علیہ السلام زمانہ کے تاریخ د ابراہیم علیہ السلام اور نا دراوتوں نہ بعد چچاب تاریخ کا تو ابراہیم علیہ السلام د اور دراتلونا 100 کال بعد دے پیدا دے، 10 کال بعد دا واقع شي ہوا، 100 کال بعد دا پلان کې کار شوه دے. دا سلسله ابتدا نه روانه وا. نبی علیہ السلام تشریف راوړو نو کله دنیا ته راغله دی، پیدا شوه دی ربیع الاول میاشت کې. او تاریخ څنګه دی؟ ابرها راروانو په خانه کعبه حمله کولا، مسمار کولو د فارا. نو چې کله هغه حمله کولا، دا هغه حملې نه تقریبا 50 ورځې بعد دا لګ بغدا نبی علیہ السلام د اغینا 50 ورځې بعد دنیا ته تشریف راوړو. اگر چې څوک وای چې نه عین د ښکارز وا چې کله ابرها عمله کولا، نو دا تاریخ دا سر روانو تاریخ. او ګورا بیا تاریخ راتو اوسم عام دنیا کې چې مشهور تاریخونه دي، یو ته شمسی تاریخ وای، بل ته قمری تاریخ وای، یو د نور حساب دی او بل د سپوږمۍ حساب دی. او د دینه علاوه مشتا څوک پستور باندې حساب کوي، هغه ته بکروی کال ویل کیږي. دا غي حساب میاش شروع کیږي د چیټنا خلاصي په پاګن. څوک داسې دي دا غي تاریخ موسمونو سره دی، موسمونه دوه دي،
نو ګرمای او یخنای نه دا غي تاریخ ته دا غي میاشت شروع کیږي د حمل نه او ختمه یې په هود باندې شمسی حساب والا چې کوم حساب شروع کړی دی هغه میاشت شروع کیږي جنورای نه ختمه یې په دسمبر باندې مونږه قمری حساب سره چې کما د سپوږمۍ حساب دی او دا اسلامی حساب کتاب دی نو دا شروع کیږي د دې میاشت محرم نه او بیا ختمیږي په سباندې اې دې میاشت نه خو شروع وکړه شروع او نن د الله شان دې موږ ته اسلامی میاشت څه پته نه لګي موږ ته اسلامی میاشتو اے پته لګی نه چې دا اسلامی میاشت دا د اسلامی میاشت کم تاریخ دی او دا زموږ مسلمان اکثر د دین غافل دي پته وته نشته نه د اسلامی میاشت پته شتا نه د اسلامی تاریخ پته وته شتا او خبر یې زموږ دینی معاملات هغه ګوره ټول اسلامی تاریخ قمری حساب سره تړلې شوی دي د سپوږمۍ په حساب سره کم چې زمونږ حساب دی شمسی دا خلق کوي نن 2025 ته دا څنګه شروع دی دا عیسایانو د عیسی علیه السلام د پیدایش نه دا غي د ولادت نه یا دا غي د پانسای نه دا غي په خیال چې مونږ پانسی ور کړی هغه نه د حساب شروع دی نن 2025 ته دا غي په حساب ها زمونږ حساب څنګه دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ گورنرو وته وی چې مونږ ته خدا خاتون را دي خو مونږ ته پته نه لګي چې دا د کوم میاشت خط ته د کوم تاریخ خط ته مونږ ته پته نه لګي زوړ دی کنه وې دی نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مشران صحابه کرام را جمع کړل وای راځي یو تاریخ چغه لیکلې کا لیکل شوی نو هغه شروع کو نو چا ته د نبی علیہ السلام د وفات نه به شروع کو نو حضرت عمر سے بھی دا خو بیا موږ ته غم تازه کوي چا ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تاریخ پیدائش نه به شروع کو او چا وی نبی علیہ السلام چې د مکې نه مدینه ته هجرت کړل نو دغه وخت نه به شروع کو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او د صحابه کرامو په دې باندې رائے رااله چې چون کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکې نه مدینه ته هجرت کو اے دا گناہونو ځای پرې خودل او نیکو طرف تتلل ودا خو یو لوی تاریخ ته کنه نو دغه نه خبره شروع کړه نو تاریخ د هغه ځای نه وجود تراغه اسلامی او نه اسلامی تاریخ زمونږه محرم اتم 1447 ته مانا نبی علیہ السلام چې د مکې نه مدینه ته هجرت کړو سوره کال او شو سوار لسوا او دریکم 50 کالا زمون اسلامی تاریخ دا دی خدا الله شان دې موږ دې نه یو خبر نن نوجوان نه تاسو کا مشر نه تاسو کا وایله کا اسلامی سویم تاریخ ته هغه خبروم نه دی هغه دان پیجنې چې محرم څه دوی ربیع الاول څه دوی ربیع الثانی څه دوی هغه عجز د دین نه خبر فتوا ته هم نشتا اې د دې تاریخونو ناغه خبر نه دی عجز ته پته نشتا خو دا زمونږ د مسلمانانو خبر یې اسلامی تاریخ نه دی قمری حساب د دې د میاشتو نوم الله شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن د میاشت نوم الله قرآن کې ذکر کړی دی رمضان بیا ذل حجہ ذل قعدہ رجب شوال دا حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې میاشتو تذکرہ کړی دا نو اسلامی میاشت نه دی فاغه سره مونږ ته د صحابه کرام واقعات او د انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ایثار دین د پاره غي څومره قربانای کړي وي هغه ټول اسلامی میاشتو سره تړلې خبرې دي اسلامی میاشت به مونږ ته خي چې محرم راغې محرم کې حضرت عمر صاحب شهید شوی یکم محرم باندې دا به مونږ جنوری فروری راته نه خي اگر چې هغه حساب سو کوي دی جایز دی خو چې مسلمانانو لا د دې میاشتو هیرول خو نه دی پکار کنه
چې د تر اسلامی میاشت پته هم نشتا. محرم راغې، په محرم میاشت کې کم واقعات راغلي دي دی اجست پته نشتا. ها او محرم میاشت کې لسم محرم باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان کربلا پاغه کې انتہائی بے دردای سراغه شهید شوه دي. مونږ ته پته نشتا، الله په پته لګي چې مونږ ته د اسلامی میاشت ته پته ای. ها او بیا حدیث پاک کې راځي افضل الصيام، بہتر روزے بعد رمضان، فص د رمضان نا شهر الله، هغه د الله د میاشت دي. الله میاشت کوم میاشت دا؟ المحرم، دا د محرم میاشت دا. ها اے د یکم نشوروشی لومبی محرم نا تر آخر دیرشم محرم پورے دیکھي چې د کوم ورځ باندې روزه ونی سلا. ها کوم ورځ باندې روزه ونی سلا الله ته ډیره خوښه ده. افضل الصيام، بہتر روزے، افضل الصيام، بہتر روزے بعد رمضان. رمضان نه بعد چې دین هغه دادي. او بیا پدې کې لسم محرم باندې چاغه ته یوم عاشورا داغی روزہ حدیث پاک کے راضی صیام یوم عاشورا احتسب علی اللہ ان یکفر السنہ التی قبلہ. مسلم روایت تے وہی چاچ دا روزہ انی صلاح کما صیام یوم عاشورا روزہ دا لسم محرم. نو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی ز امید لرم چې د دې روزې په وجہ الله بد د تیر کال مخ کی گناہونه معاف کړي. صغیرہ اے د مخکینی کال گناہونه به الله معاف کړي. پدې سره کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مکه مکرمه نه هجرت وکړه مدینه منوره ته چې ور اورسید الته يهود اوسېدل غیر چاپیرا دا غي هغه معمول وکړه لسم محرم باندې يهودو هغه روزه وا یوم عاشورا. نبی علیہ السلام ته تاسو کا ویتا سو دا روزه ولې نیسي ویجی دا روزه ځکه نیسو په دې رز باندې الله موسی علیہ الصلوۃ والسلام له نجات ور کړو او فرعون الله په دې رز باندې غرق کړو. داغي شکریا کې مونږ دا روزه نیسو. نبی علیہ السلام وی بیا خو زه ډیر حقدارم چې زه دا روزه ونیسم ځکه موسی علیہ السلام پیغمبر او زوم پیغمبرم. ها نو مونږ ډیر حقدار یو چې بیا دا روزه ونیسو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مستقل د روزه د محرم لسم تاریخ باندې نیسلا. خو چون کې په دې رز باندې يهود هم روزه نیسلا نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل وی کچرتا کې لا ان بقیتو کچرت زجوندې ما الی قابل اے راتلون کی کال کی لاسو من التسع نو زب خام خاروجه نیسم لاسو من التاسع زب اور سره نه هم یو ځای کو نو نه او لسما خو الله شانو نبی علیہ السلام بل کال چې راته بیا وفات شوی نو چونکه تمنا او اظهار کړو داول خبرې چې يهود سره مشابهت را نشي. نبی علیہ السلام د يهود سره دینی مشابهت هم نه خو چې زمونږ د هغه سره دینی مشابهت راشي نو هغه لسم محرم نسی. نبی علیہ السلام وی موږ ور سره نه هم یو ځای کوو او لسم به هم نیسو نه هم به هم روزي او لسم محرم هغه به هم روزي. داولی چې یهود سره مشابهت را نشي اے دینی مشابهت ور سره نه خو بیا د شکل او د صورت مشابهت اغه سره د لباس مشابهت اغه سره د رهن سهن مشابهت دا اغه د طور طریقو مشابهت اغه به څنګه خو عبادت کې ور سره مشابهت نه خو عبادت کې مشابهت نه بیا د اغه طریقو سره رهن سهن سره دا اغه شکل صورت سره مشابهت اغه به څنګه خو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام لسم محرم باندې روزه نیولې وا او لسم محرم باندې وکا لا ان بقیتو
کچر ز ژوندې ما الی قابلن کما اے راتلون کی کال باندې کچر تز ژوندې مل اسومن التاسع نزب وسرا نهم روجهم نسما خا نهم روجه نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو من او تاسو له پکار دي چونکه نهم او لسم تاریخ د محرم پدې باندې روجه نیولا لوی اجر او ثواب دې پدې کې ها لوی اجر کله چې د رمضان روزي فرض شوي مخکې رمضان روزي فرض نه وي عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای بیا نبی علیہ السلام دا روزه پرې خدا اے اصل لازمی وا خو فضیلت د دې روزي اغه شان لا برقرار دی ها اغه شان د دې روزي فضیلت د دې اغه اهمیت اغا برقرار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث کے راضی اے دارو جب خانی سلی اے زمانہ جاہلیت والا بدارو جی نہیں سلی حدیث پاک کے راضی کان اہل الجاہلیت او زمانہ جاہلیت والا یصومون یوم عاشورا اغی بروجا دلسم محرم نیولا وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او نبی علیہ السلام یصومه چې درم دغه روجه به نیولا دلسم محرم فلما فرض رمضان هر کله چې د رمضان روزه فرض کړی شوی نو ترکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا دا روزه پرې خودی خا دا د عاشوری والا نور پر د دې هغه فرضیت ختم شو او باقی د دې روزه کم فضیلت ته هغه په خپل ځای باندې برقرار دي ها برقرار دي باقی دا میاشت روان شي د محرم بعض خلک هغه باندې یو غم غونتی شي ها هغه وایي نه دا د غم میاشتا الکه دا د غم میاش نه دا دا د برکت میاشتا دا د عزت میاشتا الله وی فیها منها اربعه حرم منها اربعه حرم دولس میاشتو کې سلور میاشتي هغه سدي هغه د عزت دي نو دا د عزت میاشتا ها د عزت میاشتا د برکت میاشتا دا بعض خلک ډیره طبقه په دی لګولې دا چې دا میاش د غم میاشتا دا میاش د غم خوارای میاشتا دا میاش د جړه میاشتا دا میاش د والو او د ټکولو میاشتا په دې کې یو بل وو نه ها واقع د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ راغلی دا اتفاقا په دې تاریخ باندې ها دانه چې دا میاش ته فضیلت ته دا د وجه د دینا چې په لسم محرم باندې حضرت حسین رضی الله نه حضرت الله کو قرآن کی وہی کلنا یوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم دا خود زمکه او د اسمان پیدایش سره الله یو سلسله دا میاشتي هم الله مقرر کړی دي دې کې چا دخل نشته دولس میاشتي بیا سلور په عزتمند دي دې کوم د چا څه نشته دا د الله ترتیب دی الله دا خبرې کړی دي ها الله دې میاشت له عزت الله ور کړل نو دا عزتمند میاشت دا باز خلک دې میاشت کې خبره اے غمونه کوي څوک سبیلونه تقسیمای څوک شربت او بیا خاریو والا ګورې دې میاش کې دا غي څه ترتیب دی سبیل لګول دي حلیم تقسیمای او یارا خبره دا څه د پاره کوي چې حضرت حسین رضی الله عنه درې ورځې وب باندې وي تندې ها نو دی وای چې دا مونږه کو الته داغه روح ته هغه سرور ملاوي که په دین نیت باندې کوي دا بدعت دي او حرام دي اسی مسلمان باندې وبس کول د کال دولس میاشتو کې حدیث کې راځي د دې ډیر ثواب دی او بهتره صدقه ده چې خپل مسلمان رور باندې دی وبس کولې خو کتا دا وبس کول دی راځو سره وتړل چې ګنې دې کې ثواب دی او نورو کې نه دی بیا دا عمل جایز نه دی صرف دې د پاره د شربت جو کړي او صرف دې د پاره چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ هغه خو الله اغله فضیلت ورکو یو سړی د جمعې پرز باندې وفات شي رمضان المبارک کې وفات شي لکه عبدالقادر جیلانی رحم الله وفات ته رمضان کې وفات ته د روزه پرز باندې وفات روزه کې وفات ته د جمعې پرز وفات ته ها نو اوس اسی حساب دی جمعه هغه د
بهتره د ابتدانا، رمضان بهتره ابتدانا. باقی هغه پکې الله داغه مرګ راوس نو دا داغه فضیلت ته. دغه شان حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ لسم محرم باندې وفات ته شهید کړي شوی دی انتهایی بے دردای سره. دا د هغه فضیلت ته چې لسم محرم باندې الله هغه ته شهادت نصیب کړو. نور لسم محرم خو ابتدا نه ګورا. او حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام د وفات نه 50 ورځې بعد وفات شوی دی. 50 ورځې بعد وفات شوی، انتهایی بے دردای سره شو. لسم محرم باندې شوی دی. نو دا میاشت چې شروع شي بعض خلکو ذهن باندې دا سوري چې داګین د غم دا د غم میاشت نه، دا د برکت میاشت ده. عبادات پکې کو او قرآن کې وایي دې میاشت کې څه کوي د الله حلال هغه ته حلال وایي. آرام یې مګنئ چې الله سره آرام کړی دي هغه ته حلال مه وایي. ګناهونه مه کوئ، ترک د معصیاتو، ګناه نه ځان ساته. او ګناه خو ګناه دی کنه، څه کبیره دي څه صغیره دي. لکه صغیره نه ځان ساته، کبیره نه به الله بچ کوي. او که صغیره کې نخته نو بس کبیره کې بیا هم راګیر شي کنه، نو هغه کې به هم بیا را اونخلې. نو اسلامی کال آغاز هغه د محرم د میاشتې نه شوی دی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې شوی دی. او ولې شوی دی؟ د محرم میاشت نه شروع شوی دا ځکه په دې میاشت کې نبی علیہ السلام د مکې د پرېښودو اراده و مدینې ته تشریف یې وړو، معنا هجرت کو. نو چردا هغه مقام چې هغه د ګناہونو هغه پرېښودل، هغه مقام ته تلل چې هغه د سره د نیکو مقام. باقی لسم محرم باندې چې کوم خلکو د ځان نه خبرې جوړې کړې دي، بعض خلک فیسبوک باندې سټیټس باندې پاغه باندې ورکي چې لسم محرم باندې د آدم علی السلام توبه قبول شي وا، لسم محرم باندې ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام د اور نه راوته، لسم محرم باندې د نوح علیہ السلام کشته ادریدلې و په اوچا، لسم محرم باندې پزما کډم به باران شوه دی، او لسم محرم باندې ایوب علیہ السلام الله صحت من کړو، صحت وته ملاو شو. دا ټول د ځان نه خبرې دي، صحیح سند سره دی کې یو خبر هم ثابت نه ده. صحیح سند سره چې کوم بخاری کې روایت ته هغه دا دی چې په دې رز لسم محرم باندې موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله نجات ورکړو د سنا بحر احمر نه، دریاب کې داسې روان شو. هذا یوما نجى الله فيه موسی وقومه، دا هغه رز دا چې الله موسی علیہ السلام او دا هغه قوم ته الله نجات ورکړو. واغرق فرعون وقومه، فرعون او د هغه قوم الله په لسم محرم بحر احمر کې الله غرق کړو. دا لسم تاریخ باندې الحمدلله کنه تا میاشتې راته هم اسلامي یادي ټول له نمونه ورزي او جنوري فروری راته هم یاد را. وګوره اسلامی میاشتې نه دي، دا سره لوی د اسلام تاریخ تړلی دی. ذوالحجې میاشت چې راشي تا ته یو یاد تازه کوي، مناسک حج د ابراهیم علیہ السلام د قربانو، د اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام د ذبح د واقعې تا ته یو یاد تازه کوي. شوال چې راځي وګوره ته لوی اختر دی، وړوکی اختر دی، دا خو ته اسلامی میاشت سره کې کنه. که عید الاضحی او که عید الفطر دی، جنوري فروری په حساب نه دی. اته د میاشت د اسلامی میاشت په حساب سره کې. نو الله دې کې چې مونږ تاسو اسلامی میاشت یاد کو او دا غي تاریخونه هم راته معلومي چې دا اسلامی میاشت دا نن اسلامی پلان کې تاریخ ته 2025 راته یاد دی. دغ کشان ته مونږ تاسو 1447 هم یاد ساتو چې اوس 1447 شروع شو، اسلامی کال شروع شو. اسلامی کال شروع شو. 2025 تعلق
د عیسی علیہ السلام پیدایش سره دی هغه وتزکه عیسوی لیکي او 1447 د دې تعلق نبی علیہ السلام د مکې نه مدینه ته هجرت کړو هغه سره دی موږ له دا یادول پکار دي کنه دا 1447 تاریخ دی نبی علیہ السلام دومره زمانہ وشو چې د مکې نه مدینه ته نبی علیہ السلام هجرت کړو باقی دا کې لوی لوی واقعات د میاش کې راغلي دي محرم اسلامی کال لومبای میاش تا انتهایی عجیب واقعات د میاش د دن نزان کې راغون کړي دي ها وټ د میاش کې خیبر فتح شوه خیبر ها يهود غټه علاقه وا او دا غي غټه کلی جوړې کړې غټه او بیا نبی علیہ السلام او فرمایل سبب ادا سے کس ته جنډا ور کوم چې داغه د لا سبا الله خیبر فتح کړي چې سبا شو هر صحابي دا تمنا و چې مال لاس کی جنډا را کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی علی چرته دی نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سترګې خوګوي صحابہ کرام او تویجی علی سے خستر کی خوګ دی نبی علیہ السلام وی علی توای چراشی حضرت علی سے براغه نستر کی خوګوي نبی علیہ السلام خپل لغاب مبارک دا سکړل علی سے پستر کوئی اولا گول حضرت علی سے وستر کې مدا سے ټیک شوې د مخ کی حالت نا بهتر شوې چې کوم لومبه حالتو د خوګوالی نمخ کې داغې نوم بهتر شوې او حضرت علی سے وای زما پستر کو باندې بیا چرته مرض نه دراغله داغې نه بعد او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی سے بل جنډا ورکړه حضرت علی سے بلاړ خیبر فتح شو اے مال ولا راجمه کو خزی بچی ټول راوستل غلامان وینځي پاغي کی وا سوک صفیہ دا د سردار لوروا په سردار واده وا تقسیم کې دیو صحابی رسیدا نو صحابه کرام وته اے دا الله رسوله د سردار لور دا نو کې دې شي ردی کور کې خې عزت اونشي دا کتا صفات کړه نو خبي نبی علیہ الصلوۃ والسلام وته عزت آزاد ہے حضرت صفیه آزاد کړه او ته وی ستا خوخه دا کما په نکاح کې راځي نو حضرت صفیه وته اے دا الله رسول زما خوخه د زتا سره نکاح کوم نو حضرت صفیه سره نکاح په محرم کې شو بعض خلک چې د میاشت راشي محرم کې نکاحونه نه کوي کنه او دا منحوس غني الګ نبی علیہ السلام صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ سره نکاح په محرم کې کړي په دې میاش کې ور سره نکاح شوی او خبر یې چې کله مدینه ته بیا رااله د کالو نډا کوا کالی لرکل د مدینه خلک راتل کتول تماشه کولا ها الله حسن ور کړو سردار لوروا او دې پلا د سردار خزا اورالا چرتا اے لوی مقام وته ملاو شد نبی علیہ السلام نکاح کراله یزل پدی ځای باندې نه خوي نبی علیہ السلام وته دا نه خې دسلی ګوته داسې باخې وی خپل خاون ته وی اړمبه کنال ته خیبر کې چې زه د اسپوږمۍ وینم زما د غیږ تراغلی ده نو خاون په سپېړه په زور او عالم چې د مدینه د باچا خوبونه ویني او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نکاح وشو جنگ قادسیہ محرم کې شوه دی مصر روم دا ټول فتح دا دې میاش کې شوی دی الله دې کی دا میاش مونږ له یو سبق راکړي ها چې مونږ دینه سبق والو دا د وهلو ټاکلو میاش نه ده دینه مونږ سبق والو چې دین د پاره صحابه کرام څومره قربانای کړې وي آیا مونږ دې ته قربانای کولې شو دینه مونږ سبق واخلو او مونږه اے گناهونو نزان اوساتو گناہ نزان یو طرف تکو الله نه سوال کو چې الله مونږ گناهونو نه بچ اوساته واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله